چی آئے امام بخاری رحمت اللہ علیہ پا صحیح بخاری کی دا خبر نقل کری دا چی معویزتین دا قرآن حصہ نہ دا وکنہ دای نقل کری چی دا قرآن حصہ دا. یو بل جواب کوم, یو تور پٹکی والا مولا دے آغا مخ کی یو دوی خبری کری والا علم یا حزنا دین استدلال کرے و نو خبری پا ادب سر کڑوی نو ما داغ علمی جواب د علمی خبر جواب میں الحمدللہ کڑو کنی ناکار خلق و اسی ابو غب غب چیوی اغت از جواب نہ ورکوم. نو آغا تور پٹکی والا مولا بلا ورزی وا بلا ٹاپا وشتے دا آغا ویلی دی چھے مانے ویلی دی چھے یرا دے وئی چھے امام بخاری لکلی دی چھے عبداللہ ابن مسعود قل اعوذ برب الفلق یا قل اعوذ برب الناس سورتنا نمنل چھے دا قرآن کیشتا وی دا خبرہ بالکل زد مفتی سے بے بنیاد منم. نو دا مفتی منیر شاکر صاحب دے اولنے خبری سرا زمون 100% اختلاف دے چھے غدا وی چھے امام بخاری دا نقل کری دی چھے را معویزتین دا قرآن حصہ ندا او بیائی روز تو دیر عبارتونه چې کم را وړي دي ټول عبارتونه زما دلایل دي ستا نه دي. هغه سړی هم یو چل کړی دی, چلی دا کړی دی چې وای امام بخاری دا قول د رد د پاره را وړی دی. ګلونو دا اصل کې امام بخاری رحمت الله علیه به د غرای باندې رد کړی دی چې څوک دا وایي چې معوذتین د قران حصہ نه ده. او بیا تا یو بل خبره کړې ده چې دا زه دا تاسو او پا ما کی فرق دا دے دا زه چې ځان ته سنی وایم او تاسو غونی خلقو ته شیعه وایم اسے نه وایم. د دا ویلی دی وی چې د عبداللہ ابن مسعود د معوذتینو پا بارا کی چی کما نظریه و آغی کی وی چلور آرا دی او بیا شماره لی دی پلانکه دا وی پلانکه دا وی زد سوایم پا دی بارا کی مونگ چی سمنا تحقیق کرده دی انو د امت د محدثین او د فقهاو او د مفسرین سلور ارادی یو رای د ابو بکر باقلانی او د قاضی عیاض ده. زویم چې لعنت دی وی په هر هغه راوی باندې, لعنت دی وی په هر هغه محدث باندې, لعنت دی وی په هر هغه مولا او فقیه باندې چې هغه د صحابه او په باره کې دا رای کوي چې پلانی صحابی دا پلان کې آیت نه منلو دا خود کفر فتوا ده. تا سوچ کړی چې ته د څلور رایگانې بیانوي, ستا مطلب دا دی چې د کم چا رای دا ده چې او هغه وایي چې دا د قرآن آیت نه دی, خو دا هغه سړي خدا رای ده چې عبدالله بن مسعود کافر دی کنه. نو ستا امام بخاری صاحب چې دا روایت هر نیت باندې راوړی دی, که رد پہ کڑے دے که معاوضتین ثابت کڑی دی, خوب عبداللہ بن مسعودی دو کفر فتوہ لگا ولی دا د دا روایت دے دا پارا را وڑے دے. و کتوی چی دا پا بخاری کشتانا نو وہ گورا 4977 نمبر کی دا روایت تے, او تصریح کا گور مسند احمد کے 12189 نمبر کی تصریح را گلے دے چی آغا وئی لیس تا من کتاب اللہ, چی دا دو روایتونه دا اللہ دا کتاب نا اڈو دینا. نو چی چا هم دا روایت را وڑے دے لکہ څنګه چی امام بخاری را وڑے دے دا سی نور محدثین را وڑے دے, نو چا هم چی را وڑے دے نو دا پا عبداللہ ابن مسعود باندے دا کفر فتوا دا, زکا چی دا قرآن یو ٹکی نا منکر شیا سڑے کافر وی. نو عبداللہ ابن مسعود با دوارو سورتونو نا څنګه منکر وو, او کدا څلور نه پدی کې چې هر څو اراوی پټولو دی لعنت وی چې څوک صحابي باندې دا شک کوي چې صحابي. او بیا بعض خلکو لیکل ک فتح الباری تم جل 615 نمبر صفحه کې ډیر تفصیل لیکلې ده, هغه وی ابهمه استعظاما له لان نی رایت التصریح به فی روایت احمد. او بیا مخ کې وی چې د عبدالله بن مسعود دا مطلب و چې کنی دا د مصحف کې نشی لیکلې الگ بانے والے جوڑے. او بیا وی حق المعوذتین من مصافه و یقول ان انهما ليست من کتاب الله. او بیا ابن حجر وی چې چون کی پیغمبر د طرف د لیکلو اجازت نو پیغمبر په خپل ما بین دفتین لیکل او خپل بیبی له ور کړو اجازت څنګه نو. او بیا وی چې گورا الاغلب عن الظن ان هذا النقل عن ابن مسعود كذب باطل, دا كذب باطل راوړی چا دی امام بخاری
تخویج پا بخاری کی کس بے باطل نشتا چی انہا دا نقل عن ابن مسعود کذب باطل دا خبر دروغ دا او دا دروغ دی باطل خبر دا نو پخپلا ابن حجر وی قال الرازی فی اوائل التفسیر الاغلب على الظن ان هذا النقل عن ابن مسعود کذب باطل وی چی چوک عبداللہ ابن مسعود باندے دا تہمت تڑی چی اغا معاوضتین نمنل چی دا کتاب حصہ ندا وی دا دروغ دی او دا دروغ چرت دی پا بخاری کی تو خوی چی پا بخاری کی دروغ نشتا کن ابن حجر دا چلی کلی دی نو چل وال مجڑاوی عوامو تا چی ار اغا دا رد دا پارا لی کلی دی اغا دا دی دا ہر نیت باندے چی لی کلی وی خو عبداللہ ابن مسعود یہ العیاذ باللہ کافر گرد والے دے زکا چھے دا یو آیت نا منکر شی کافر وینو چھے دا دو سورتون نا منکر شی آبا سنگا مسلمان بیا پاتی شی دا خلق صحابہ کرامو باندے صرف تہمتو نا لگئی کم حدیث تاسو تا حدیث وائے خو سنت کم سنت کم روایت چھے دا قرآن سرا برابر دے سنت متوارثہ سرا برابر دے او دا پیغمبر او دا صحابہ او بے عزتی پکی نکی گی اگوی تا دا کفر او دا زنا او دا گندگے نسبت نکی گی اگو ٹول و احادیث و روایات و تاریخی روایات و ناوم قربان کو چھے کم زے کی عبداللہ ابن مسعود متعلق تا دعوی چھے آغا ابو منظر نو پختنے تے ہو کہ یا ابا منظر چھے ستاورور خدا دعوی یعنی دا معاوضتین نمانی دا عقل منی چھے عبداللہ ابن مسعود بدا نمانل او دا چھے بخاری راوڑے دے نو دای په صحابی باندې د کفر فتوا نه ده لګولې کم راوی چې راوړې ده دغه دا خیال نه ده کله به پویږي دا مولیان دوی سره د محدثینو غم شته د یو عبدالله ابن مسعود غم ور سره نشته چې کاغه د ار اختیار د دی قول قائل شي او کته وی چې نه دا دروغ دی نو دا دروغ چې چاره وړو دا خو دومره غټ دروغ په کتاب کې څنګه راوړې شي په عبدالله ابن مسعود باندې د کفر فتوا ته څنګه نقل کړي دا د صحابه کرامو دشمنان دي چدا څومره کتابونه خلکو لیکلي دي اکثریت پکې دغه سي خلک دي خر روایت چې کم دي ځان له خبره ده نو کم اس کم مادي شي اگانو تدا ثابت کړه الله دې دوی لا عقل ورکی چې بقاعده دي کتابونه لیکلي دي چې صحابه او دا زنا العیاذ بالله کولا بقاعده پر رسول الله ورتړلې ده او بقاعده په عبد الله ابن مسعود دو کفر فتوا لګولې ده او روایت ده 4977 په بخاری کې اللہ دی مولیانو پزڑ کے دا صحابہ او دا پیغمبر او دا اللہ قدر پیدا کی دا محدثین او دا فقہا او دا عام شیعگانو کم قدر چے پزڑ کے دے دا دیتے اللہ او باسی کنی اللہ دے دا عوام پویا کی چے دوی نراواوڑی اللہ پاک دے عوام سرخی گڑو